السلام علیکم ستړي مشئ ګرانو هیوادوالو. خدای وکړي چې تاسو ټول د خپل فامیل او دوستانو سره روغ او جوړ اوسئ. پوهیږم چې اوسني حالات د وطن که په داخل کې هیوادوال دي او که په خارج کې دي ټول له ستونزو سره او د مشکلاتونو او د دردونو سره مخ کړي دي. خو داسې درته یو څه شیان تاسو ته ویلی شم، که تاسو هم کوښښ وکړئ چې عملي کړئ نو کیدای شي د اوسني حالاتو سره چې زموږ ټول زړه او ذهني زړه باندې درد او ذهني ډېر فشارونه لکه سټرس ډېر کړی دی، د دې په راکموالي کې کومک در سره وکړی شي. د مثال په تور ګورئ، اول باید دې ته فکر وکړو چې هر شپې پسې سهار ته رڼا راځي له خیره سره. نو همداسې د افغانستان حالات هم به انشاءالله تعالی امید دی چې مثبته طرف ته به لاړ شي او بهتره به شي. خو که چیرته موږ خپل ذهن کنټرول نه کړو، مثال په تور هر کس ځان سره خبرې کوي، په انګریزي ژبه کې یا په سایکالوژي کې دې ته سلف ټوک وایي. نو کله چې موږ ځان سره خبرې کوو، په کومه طریقه باندې دا خبرې کوو، مثبته یې کوو که منفي کوو، کوم سوچ کوو، دا زموږ په روغتیا باندې اثر اچوي. نو له تاسو نه مې تقاضا ده چې کله تاسو خپل ذهن کې خپل ځان سره خبرې کوئ، مثبته خبرې وکړئ. بل د سلف ایمیجري ورته وایي یا ایمیجینیشن. د مثال په تور کله چې موږ په خپل ذهن کې یو حالات ګورو، یو عکس ګورو چې یاره دا به څه وشي، څه به کېږي، کوشش وکړئ چې هغه پکچر، هغه ایمیج چې تاسو په خپل ذهن کې راولئ، مثبته ایمیج راولئ، یو ښه مثبت هغه راولئ. دا ستاسو سټرس یا انزایټي چې کوم مثال په موږ تاسو اوس تېرېږو، د دې راکموالي کې کوښښ کولی شي. او ډېر ساینسي معلومات او څېړنې شته دی چې د دې سپورټ کولی شي. بله خبره مې دا غواړم چې وکړم، که چېرته بهر تګ خطر وي او یا نور مشکلات، ستونزې، بهر ته نشئ تللی، نو کوښښ وکړئ چې په کور کې وګرځئ، په حویلۍ کې، په کوټه کې وګرځئ او لکه یو څه ناڅه فزیکي فعالیت یا ورزش وکړئ، ولې چې دا هم په سټرس راکموالي کې یو مثبت رول لرودلی شي. څلورمه خبره چې کوم اخري خبره ده د دې په موضوع باره کې، هغه دا ده کوښښ وکړئ چې موبایل یا ډېر خبرونه او یا منفي تبلیغاتو څخه ډډه وکړئ. ګورئ، کله چې موږ فیسبوک یا ټویټر ګورو، هر کس دا ټولنې شبکې دي، مثال سوشل میډیا ده، څوک پکې یو شی خپروي، څوک پکې بل شی خپروي. موږ باید همیشه معلوم کړو چې دغه کس یا دغه شخصیت یا دغه میډیا چې څوک څه شیر کوي، دا د کوم ځای نه دي. نو او دا پرېږدو دا بعضې منفي تبلیغات چې زموږ ذهن او زموږ روغتیا ته نقصان ورسوي. نو کوښښ وکړئ چې لکه د دې شیونو نه ډډه وکړئ او هغه شی تعقیب کړئ کوم چې مثبته یا ستاسو صحت او روغتیا ته مثبته ګټه در رسوي. نو خدای پاک دې حالات بدل کړي. ټول هیوادوال که په داخل کې دي او که په خارج کې دي ډېر دردېدلي دي او لا دردېږي، او موږ دعا کوو چې خدای پاک اوسني حالات په یو مثبته طریقه باندې او په طور باندې بدل کړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.